دے خز پیغمبر تے استاد جی یا رسول اللہ دا میں بچے دے اور شولے کے راضی ززان سوزوان و خدای بچکو ما پا دنیا کے امور دا سشتا چاہے خپل بچے اور تو ورس گئی قربان شم دے صحابی اور دے خز اچھلا خبروں کا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ستر کے دو اوہ کونے ڈکے سے پل کے جھکا دی سوچ کے لالو دے خز سوال اور داغے جواب پیغمبر صلی ایک خبر دمر دردناکا چھ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور پچھلا شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وہ فرمائل تمورے اور تمور دا تقاصدہ کہ مخبل بچے پور کی نہ برداشت ہے اور تو نہ برداشت ہے اور میں ساتھے ماں کا خدای قسمی ماں کا لو خدای قسم دے کہ سمرفتا تمورے لخبل بچی سرا محبت دے اور میں بچ کے اللہ پاک تانا کرو چند زیاد تخبل امت سرا محبت دے اللہ پاک با تخبل پیغمبر امت پور کی نہ ورزائی پراس کے رومال دے اور رومال کے ورطا مرغان و والا والا بچی دی آخر رومال راتا وکر اور روان دے پدیلاس کے بیوالے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ترالو سلام بیورزی کو خیر خیریات تپوزو کو پیغمبر وقتو فرن بچیا لاس دے پٹکرے دا سے چل دے ساوازن راتلت دی مرغان دا بچو کشار چاگی راتلے پیغمبر عرضو کو استاد جی پدے دوانو پدے لوئے باغ کے راتلما اور دا مرغانو دا وزولو دا غید بچو آوازونو پی ورغلم دا طول بچی میرا اوچت گل دارا سردی اور بیارا اطلما زچر اطلم من با دا دیمور مرغا اگا خبر شوا اگر ما پسر برابر روان دا خپلو بچو اگا سیکورٹی کئی حفاظت کئی سوکری کسی چوکیداری کئی اور دین علاوہ دا دی اگا حراست کئی اور روان دی خوری اخوری کلمات را کوزش کئی وچت سی دا موری دا بخرا بیتاب بیچین بیحال بدالا دیر زیاد پراغندگالا یا رسول اللہ دغه مور دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورتوگے خبچیا تداسیو کا دا خمور خو پدر دیرا ناشنا طریقے سرا تو مینائی نو دا خبرم ہوکا استاد جی یا ما تا خیال رالو دا مور ورسارا دا و پا مارا روا دا ما دا صادر واچولو و بچی خکارشول و دا مور پا مٹا ورا واچولو زن رو ورزلو بچو باندی ما شاریلا نتلا آخر ما صادر پریاتاو کو طول میں بند کرن بیار روان شم دا دیمورم پکیلا پیغمبر ورطه دا شیکولاو کا صادرہ خوکا چی دیتا مور بلانشی دیسر دیتا بسا خوراک مورک راری دا صادر کلاو کو بچیم دی و مور ورطه ڈٹ کے ناسا دا نا دی خوازی نا اخوازی نا اولاد پلیگ دی پا اولاد میانا دا یوازی اندر پلیگ دی اولاد گرفتار دی دور سرزان گرفتار کو اور ناسا دا لوزی نا زینا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورطوفر دا مور دا خپل اولاد عاشق دا محب دا پی مین دا مور دا زرک اکلی دی دا بسان مرکی اولاد نجد دا کی بچیا دا بیا پا دی رومال کے بند کا خپل زیتا آتا اورولا خپل کور کے کینوا خپل جالے کے کینوا مور پا دری سنبھالے کے اور تراشا دا ہننا حالتا ایک دا تکینوا دیلارو واپس حالتا کینولو حالتا کی خودلو واپس رالو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورطغی بچیا زما طالب برورا صحابیہ قربان جسم وفادار جانسان عاشق دار دا مور مینہ دیولی دا او جی عمری دا مور عشق دیولی دو وی مولی دو دا مور لا اولاد سرا محبت دیولی دو مولی دو وی ما دا پلوی خدا قسمی دا اللہ دا رحمتنا دا اللہ دا عنایتنا دا اللہ دا بغفرتنا دا اللہ دا محبتنا تکر اور چند خدا تگرانے خپل گناہگار بندہ اللہ دا دے لگا دے تخپل بچی گران دی اللہ پاک تا داغینا کرور چند گرانے ہر مسلمان زما امتی چی کلمہ دے لگا گناہگار دے فاسق دے فاجر دے بدکار دے بد عمل دے لیکن اللہ منی کہ اللہ قدرت منی کلمہ منی اور مصبح بندی کئی آقام سر ترسائی نقل کئی اصل ترسی در نشو نقل کئی اللہ پاک تا اللہ
زما امتی خپل مسلمان د دې مور ته لکه خپل بچی په ګران دي الله پاک ته دا انسان مسلمان د دې رضا کروڑ چند ګران دي دغه مبارک ورځو کې ولې بل لار شته به د خدای د رضا نه بل پناهګاه شته بل خدای شته بل د خدای د مقابله طاقت شته مشکات شریف حدیث ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه په غزوه کې روان جهاد ته او یو ځای ته ورسل البته کې قبیله و خاندان او پورا خلق هغه خبر شول چې ملمنه راغلل دیم داسې په داره ته دل ګوري خیمه مې به لګېدې ځلې یو سدانه لګیا ده ان غره کې خودلې ده لا به اور بل کړې ده او روټي پخې کی لاغه برابر کی په پتیغ نه اړې کنه دا ورته مخ کې شي د بل خو معصوم ورو کې معصوم هغه غیر کې د بل خو هوا روح دې خوشي او د اور شوله دې خو د معصوم طرف ته ځان راو ورځي دا ډېر بیتول او ډول او تحاشا ان فانل خپل معصوم دا سره وره اور نه بچکای اور د لمبو نه بچکای اور د تاو نه بچکای چې ما بچی ته تکلیف نه ورسی دته خبره چره دلا څورته دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه نه تاسو کو هغه موږ مسلمانان او پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم باندې کلمه اوله دا خوشالي خبر ده چې محمد صلی الله علیه وسلم حسن اتفاق سره درته راغلی دی خزه پیغمبر ته استاد دی یا رسول الله دا مې بچی دی اور شولې پې راځي زه ځان سوځوم او خدای بچ کومه په دنیا کې یو مور داسې شته چې خپل بچی ورته وغورځوي قربان شم دې صحابي او دې ښځې چې دا خبر وکړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم سترګې د اوښکو نه ډکې شوې ټوکې جوکا دي سوچ کې لاړو د دې ښځې سوال او د هغې جواب پیغمبر سره و خبره دومره دردناکه چې پیغمبر زړه ولړزېدلو او په ژړا شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل ته مور او د مور دا تقاضا ده چې مور خپل بچی په اور کې نه برداشت کوي او ته نه برداشت کوي اور نه ساتي زما په خدای قسم ما د لوی خدای قسم ده چې څومره تمور لخبر بچی سره محبت دے اور میں بچ کے اللہ پاک تانا کرو چند زیاد تخپل امت سره محبت دے اللہ پاک با تخپل پیغمبر امت پور کی نہ ورزائی اللہ چہ لا الہ الا اللہ نکارو کی یا پر شرک مبتلائی اللہ پاک کی حفاظت گئی اللہ پاک بھی بچ گئی